بسم الله الرحمن الرحیم درن لیدونکو السلام علیکم د افغانستان په اړه د هیوادونو وروستیو لیدلورو دا څرګندونې وکړلې چې کیدلی سي اسلامي امارات په نږدې راتلونکو کې په رسمیت باندې وپیژندل سي. دا په داسې حال کې ده چې څو ورځې وړاندې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین او د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر سرګلاروف وویل چې اسلامي امارات په افغانستان کې یو واقعیت ده او دا یو واقعي حقیقت په سترګه باندې باید ورته وکتل سي. اما په تیرو دریو کلونو کې تر اوسه پورې رسمي تعامل د هیڅ هیواد له خوا له افغانستان سره نه ده ترسره سوی، که څه هم د لوړې سطحې تعاملونه شتون لري، اما د رسمیت پیژندنې لړۍ تر اوسه پورې په منزل پسې مزل کوي. دا چې په افغانستان کې د اسلامي امارات په وړاندې باندې لیدلوری څه ده، په سیمه او نړۍ کې څه ده، څنګه کیدلی سي د تقابل سیاست پر تعامل باندې واړوو، نن پر بحث کوو. په بحث کې راسره قدرمند میلمانه شتون لري، د سیاسي چارو پوه ښاغلی شایسته جان احادي صاحب زموږ سره د سکایپ له کرښې ملتیا کوي، همدارنګه د سیاسي چارو پوه ډاکټر زلمی افغانیار پوپل صاحب، همدارنګه د سیاسي چارو پوه ښاغلی حاجي ګلاب خان باصب. درې واړه میلمانو ته په بحث کې ښه راغلاست یم. عزتمندو میلمنو اجازه راکړئ زه بحث له باصب سره پیل کړم. باصب، خیر راسئ پروګرام ته. که څه هم په تیرو دریو کلونو کې د افغانستان په تړاو باندې بېلابېل نظریات شتون لري د اسلامي امارت په وړاندې باندې، څوک وایي مخالفین لري، څوک وایي موافقین یې زیات دي، په داخل د افغانستان کې د اسلامي امارت په اړه باندې فکر کوئ څه فکر کیږي؟ ملاتړ یا هم په یو شکل باندې دل سردي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. امید صاحب تا ته، میز کې راسره قدرمن احادي صاحب ته او قدرمن ډاکټر صاحب ته، د ژوندون تلویزیون محترمو لیدونکو او کارکوونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. دا بحث درې کلن بحث د کدې ته راواخلو سي، تر ډېره حده پورې دنیاوال موږ همیش په دا میزو کې ویلي دي سي سیمه نوره په دې باندې باوري سوې ده، سیمه نوره له افغانستان سره، له افغانانو سره، له امارت اسلامي سره تعامل ته راوړاندې کیږي، تر ډېره حده راوړاندې سوې ده. داسې غرب او امریکا ځان ته نغاري ډنګوي دا بیل باس ده، اما سیمه تر ډېره حده پورې باوري ده. په هغه کې که د سیمې کوچني هیوادونه دي او کابر قدرتونه دي، لکه روسیا، لکه چین، لکه هند، لکه ایران، دغه هیوادونه تر ډېره حده پورې په شمول دي. زیاتره اسلامي هیوادو چې دوی خود مختار نه دي او د بل چا غلامان دي، د نورو امرو ته انتظار باسي. تر ډېره حده پورې دا ټول اوس په دې باندې باوري سوي دي چې له امارت اسلامي سره باید تعامل وسي، ځکه لکه څرنګه چې تاسو د پوتین خبره واورېدله، هغه وویلي په خپلو خبرو کې چې دا یو حقیقت ده چې امارت اسلامي په افغانستان په جغرافیه باندې حاکم ده. هلته دوی حکومت کوي، هلته سوله راغلې، هلته امنیت راغلی، هلته نور هغه څه چې غرب او امریکا یې نغاري ډنګوي هغه نشته. په افغانستان کې د ملت خبره کېږي، فکر کوي پوتین یا د ملت خبره هغې ته به وروسته راسو چې په سیمه کې د افغانستان په تړاو باندې نظریات څه دي، ولې په داخل د افغانستان کې د اسلامي امارت سره خلک ولاړ دي؟ تر ډېره حده پورې موږ همیش په دغو میزو کې دا غږ کړی ده په امارت اسلامي باندې چې کومه سالمه نیوکه دا هغه هم کړې ده. اما د ملت په باره باندې که ویایو، که چېرته ملت ولاړ نه وی امارت اسلامي کامیابېدای نه سوی، په دې کې هېڅ شک نشته، ملت ولاړ ده. اما هغه وړې بهانې یا کوم مشکلات چې موږ لرو، په دې کې هېڅ شک نشته، موږ مشکلات لرو په داخل کې، او دا هم همیش امارت اسلامي ته ورپه ګوته کړي دي. په امارت اسلامي باندې له دغو میزو چې غږ کړی ده او سالمه نیوکه چې زموږ حق ده دا هم کړې ده. اما ملت تر ډېره حده پورې چې له هغو وړو مسایلو یې راوباسي، ملت څه غوښت؟ ملت ګورئ امید صاحب، ملت په تېر شل کاله کې څه غوښت؟ ملت سوله غوښته، ملت امنیت غوښت، ملت هغه 1500 ځوانان چې د دې ملت شهیدانېدل د ورځې، ملت د دغو بندېدل غوښت، ملت دغه بنیادي کارونه غوښت چې دا نن شروع دي. دا موږ تاسې دلته وینو، موږ تاسې دلته په افغانستان کې ګرځو، یو څوک به له باره تحلیل کوي، یو څوک به له باره د بار له چشمو چې ګوري. اما موږ دلته په دې څلور دېرش ولایاتو کې او د افغانستان په ټولو ولسوالیو کې موږ دلته ګرځو، او دا را معلومیږي چې ملت په ټوله معنا باندې ولاړ ده. په دې کې هېڅ شک نشته، ملت له حکومتو سره چې ونه درېږي، هغه حکومتونه ډېر کم وخت دوام. موږ دلته په تېر 15 کاله کې درې میاستني حکومتونه لرل، شپږ میاستني حکومتونه هم لرل،
ګوري ملت چې چا سره ونه درېږي هغه حکومتونه دوام نه کوي. ملت تر ډېره حده پورې ولاړ ده، اما و مشکلات په داخل کې موږ همیش په عمارت اسلامي باندې غږ کړی ده. ملت مشکلات لري، ملت مشکلاتو کې ده، په دې کې هیڅ شک نشته. ملت هغه مشکلات حل کول غواړي، ملت کار غواړي، ملت تعلیم غواړي، ملت د نجونو د هلکانو تعلیم غواړي، ملت د کار زمینه برابرور غواړي. ملت موږ چې همیش دا ویلي دي چې عمارت اسلامي به دې خبرې ته متوجه کیږي، له پخوانیو شعارو به راتیریږو. راځئ نور دا ملت په ځان پورې ونیسو. دا ملت ګوري 50-50 کاله دا ملت په قسم نه قسم وزل سوی ده، خرڅ سوی ده، تباه سوی ده، ویشل سوی ده، هر څه له دې ملت سره سوي دي. راځئ نور یې لږ راوباسو، راځئ دا ملت په ځان پورې ونیسو. دا ملت که در سره ولاړو بیا به دغه د دنیا ابر قدرتونه چې نن دوی دې ته آماده دي چې تا په رسمیت وپېژني، دا د دغه ملت هغه آرام وسیدا ده چې دا ملت آرام پروت ده او له تا سره ولاړ ده. دوی مجبور دي چې تا په رسمیت وپېژني. توپیرونه څه دي؟ که څه هم بدلونونه د یو بل مقایسه لومړیوالی، دوهموالی، درېموالی ته که چېرې وګورو، د تېر په پرتله باندې اوس توپیرونه څه دي؟ یعنې څه تغییر سوي دي فکر کوي؟ دی افغانستان په داخل کې افغانستان ګوري تغیرات خو موږ وینو. تغیراتو کې هیڅ شک نشته. په تغیراتو کې لږ ماسې مخکې اشاره ورته وکړه چې ګوري سوله راغلې ده، امنیت راغلی ده. دا تغیرات دي، ګوري بنیادي پروژې شروع سوي دي چې دا موږ په تېر 50 کاله کې نه لرلې. داسې پروژې شروع سوي دي چې هغه د موږ ضرورتونه وو، هغه د افغانستان ضرورت وو، اما عمارت اسلامي شروع کړې دي. په دې کې هیڅ شک نشته. نو موږ لا بر قدرتو سره وس ګوري موږ لا بر قدرتو سره په بر قدرتو کې موږ سفیران لرو، د هغوی سفیران دلته ناست دي. په دې کې هیڅ شک نشته. دا تر ډېره حده پورې دا وسته اذربایجان له تور لیست چې د عمارت اسلامي د غړو قزاقستان له تور لیست چې یستنه دا ګوري، دا د دې ښکارندوی ده چې نوره سیمه په دې باورې سوې ده چې له عمارت اسلامي سره تعامل ته را وړاندې شي. او واضح توپیرونه لیدل کېږي. په دې ګوري په شل کاله کې دلته هغه څه سوي دي چې هغه څه غرب وقت، هغه څه امریکا وقت، هغه څه دوی په افغانستان کې هر هغه ظلم چې دوی دلته غوښت هغه یې ترسره کړ، او افغانان یې له دغو بدبختیو سره لاس و ګرېوان کړي وو. اما شکر الحمدلله اوس هغه شیان ټول نسته. عمارت اسلامي سره دا خلک جوړ دي وو، خو هغه داخلي کوم مشکلات چې موږ لرو دې ته به عمارت اسلامي جدي توجه کوي، او دې ته به رسیدګي کوي، او دا به په نظر کې نیسي. افغان ملت به ورسره په ځان پورې نیسي، افغان ملت به ورسره ولاړ وي، بیا به ټوله دنیا دې پر رسمیت کوره. بد سلامت اوسېږي ډاکټر صاحب، خوش آمدید به برنامه. در داخل بعد داخلی ما صحبت داشتیم، موضوع امروز به سه قسمت تقسیم کردیم: بعد داخلی، منطقه‌ای و فرامنطقه‌ای. نظر شما در مورد منطقه‌ای می‌خوایم. روابط افغانستان با کشورهای منطقه فکر میکنید چگونه است؟ و افغانستان چی نیاز داره؟ کشورهای منطقه از افغانستان چی میخواه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض و حرمت خدمت شما و خدمت مهمانان در بس جناب باسه و جناب احادیث به اکسرام میخوان داشته باشم. خدمت ملت افغانستان، هموطنهای عزیز ما و شما در هر گوش از جهان هستی که هستن، امیدوار هستم ما را مساعدمند باشن همراه اعضای فامیلای محترمشون. برای حلقه مردان روزگار نوین، حیات بی تپش و خفته مایه ننگ است. تمام تقابل ها به اساس عدم تعریف منافع مطرح بحث میشه. اگر امروز افغانستان با کشورهای منطقه و فرامنطقوی در تقابل قرار داره، تقابل مبنی بر ازی هست که تطبیق عمق استراتژیک منافع سیاسیشان در حکومتداری در افغانستان اعمال نشده. اگر امروز راه حل ها برمیگرده پس به افغانستان، بر محور ازی هست که حکومت مردایی که در افغانستان حکومت سرپرست را مدیریت میکنند چه برنامه به اساس تطبیق برنامه های فرامنطقوی در افغانستان و از افغانستان به اساس کشورها دارند و داره؟ اگر نمی داشت امروز این صحبت ها بی حد نمی رسید که بعضی از کشورهای منطقه و فرامنطقوی بر مبنای تعامل خواسته باشن گام های مثبتی را با امارت اسلامی بردارن. با سفر اخیر که سرپرست وزارت داخله افغانستان داشت به امارات متحده عربی همراه رئیس استخبارات و یک جمع هیئت همراهش، با وصف از اینکه 10 میلیون دلار هم امریکا اعلام کرده بود که ما جایزه میدیم،
بله. اما ما دیدیم که ابوظبی هم تأمین امنیت را انجام داد و او سفر خود انجام دادن. بعد از او سازمان ملل هم آمد گفت 5-4 نفر از یا از لیست تحریم های ما را به شکل محدود تا رفتن سفر حج و از لیست ما را کشیدیم. پس به این معنا هست که جهان هم به این نتیجه رسیده که با تعامل بر محور صحبت ها ادامه بدن و این خوب هست. اگر ما برگردیم در بود داخلی هم یک اشاره داشته باشیم، همون شکلی که جناب باصب گفتن، ببینین حکومت امارات اسلامی میگه ما حکومت داری را به زور نگرفتیم، ملت افغانستان با ما بود که ما حکومت را گرفتیم. در نشست چند وقت قبل در تلویزیون طلوع بود، سرپرست وزارت دفاع افغانستان هم اونجا حضور داشت، او هم به کرات گفت که ما اگر ملت نمی بود ما حکومت را نمی گرفتیم. پس آیا برگردیم ببینیم همین ملت امروز که ما در جایگاه حکومت داری قرار دارین از ما راضی هست؟ ما میتونیم خواستهایشون اعمال بکنیم؟ همون ملتی که ما با مابین بشکه پیپسی و موتورسیکلای اسکر مرستمی در قریه و قصبات پترول میبردن، نان دسترخوان خود به او تقسیم میکردن، همون ولسوال از کوپایا آمده شد ولسوال منطقه شده، همون والی از کوپایا آمده حال شده والی شده، آیا مردم میتونن والی صاحب و ولسوال صاحب را به خاطر احقاق حقی که در گذشته به اساس تطبیق شریعت به جمهوریت حاکمیت بود مراجعه نمیکرد اما به محاکم مرستمی او مراجعه میکردن، آیا همون ایجاد فاصله از بین رفته؟ ما یک موضوع شخصی خودم را میخوایم مطرح بسازیم. ما جهرات رفته بودیم به خاطر یک موضوع با دفتر جناب والی صاحب رفتم، بودم به اساس چند پیام و به اساس یک دوستا هم هماهنگ کرده بودن. وقتی که رفتیم والی صاحب با آغوش باز گفت ما شما رو میپذیرین. وقتی که رفتیم اونجا شش تن ما رو به دفتر معرفی کرد که در اون دفتر ما دفتر ملاقاتش بود. نیم ساعت نگذشته بود که نفرش اومد گفت والی صاحب شما رو به دفتر عمومی خواسته. رفتیم اونجا قضیه موضوع یک قتل بود که یک دختر خانم را به قتل رسانده بودن و اون دختر خانم حامله هم بود. وقتی که والی صاحب اون پدر مقتول و کاکاش به مقابل شش، والی صاحب گفت ما خود تثبیت کرده نمیتونیم. گفتم والی صاحب راه حل چی است؟ یک نفر که منتسب از اعضای امارت هست به والی صاحب تشریحات داد. رویه والی صاحب با صحبت های شنیدن از او بسیار تغییر کرد با ما. گفت برین شما 3 روز با هم بشین، اگر نششین باز بین ما به ظرف 4 دقیقه مجرمین را میگیریم. شما ببینید وقتی که ما تطبیق شریعت را میخوایم عملی بسازیم و میفهمیم مجرم به کجا قرار داره ما او را نمیگیریم و میگه شما برین جرگه بکنین، آیا ایجاد فاصله هست یا عدم ایجاد فاصله هست؟ 2 روز بعد این مردم به خانه مدذرین آمدن، به جای از اینکه دلجویی و دعا بکنن میگن ما فلان جا چند نفر کشته بودیم، فلان جا چند نفر کشته بودیم، نظر شما چی هست؟ گفتم برادر ما به عنوان جرگه آمده بودیم، ششته بودیم، به عنوان جرم مقابل نامده بودین. او را همراه والی سم میفهمیم و شما کی موضوع چطور او عملی میسازه. امروز ببینیم وقتی بعد از 3 سال و بعد از تقریبا 3.5 سال ما هرات رفته بودیم، یک موضوع چشمگیر واقعی خود ما دیدیم و او را به سمع امارت اسلامی میرسانیم. اگر چنین اعمال انجام شود ایجاد فاصله انجام میشه. هراتی را که بیش از 3 میلیون نفر جمعیت داره، وقتی که والی در منصب قضاوت ششته هست و او در جایگاه میای صحبت میکنه که شیخ عبد الله خان امیرالمومنین هست، مجرمی را که میتونه گرفتار بکنه میگه شما برین جرگه بکنید، اگر نششتین باز ما او را گرفتار میکنین، آیا این ایجاد فاصله فهم ملت و حاکمیت مطرح بحث نمیشه؟ ما هر صحبتی که میکنم عواقبش را میفهمم. ما با دفتر والی به دفترش رفتیم، سه پرزه را گرفتیم، سه پرزه را برای ما دادن. بعد از سه پرزه تسلیم کردن از او ما تانستیم که جناب شخص والی صاحب ما ببینیم. میشه امیرالمومنین هدایت میده که والی ها ولسوال ها وزرا دفاترتان باز باشه برای ملت. اول شما داخل میشی یک ثبت نام میکنی، بعد یک پرزه برات میدن، باز میره تلاشی میکنی، باز یک پرزه برات میدن، باز میره تلاشی میشی، دفعه چهارم میشی میری تو والی صاحب ببینی. آیا این راه حل میشه؟ و ما در بود فرامنطقوی ما هم نمیخوایم که افغانستان کشور جدا بافته از جامعه جهانی باشه. هر کشور که حفظ منافع ملی ما را میخواه، ما هم حفظ منافع ملیش را میخواهیم. از جمهوریت تا به امارات همیشه هدفم برنامه فکریم وطنم بوده. ما هیچگاهی نمیخواهیم که در وطنم دو میدان جنگ باشه و در این دو میدان جنگ خون افغان ها ریختانده شوه. واقعیت های عینی جامعه خود همیشه مطرح کردیم، نقاط قوت را نقاط قوت گفتیم و نقاط ضعف را نقاط ضعف گفتیم. امارات اسلامی اگر در 2 سال و 9 ماه گذشته کارهای عملی بسیار را انجام داد، اگر آمد کانال قشتاپر مدیریت کرد، اگر آمد تونل سالنگ را ساخت، اگر آمد اوایل که در افغانستان در گذشته فیما بین رهبر و رهبرزاده تقسیم میشد او را آمد او را مدیریت کرد و در زیباسازی شهرها او را انجام میده، کار بسیار نیک است. و در این اواخر هم که میخواه روابط دیپلماتیک و سیاسی منسجم را با جهان داشته باشه خوب هست، اما این روابط منسجم سیاسی بر محور حفظ منافع ملی ما باشه. هیچگاه ما هم کابینه را نمیخواهیم که در او کابینه یون ما داخل باشه، در او کابینه ایرانستانی و پنجابستانی داخل باشه، در او کابینه روس ها هم داشته باشن، نه. همون شکلی که امروز ولسوال ما، والی ما، قماندان ما، سرپرست و کسایی که در حکومت هستند، پدرشان، پدرکلانشان و اعضای فامیلشان مشخص است از کدام قریه و قصبات هست. حدیث خیر است پروگرام تا
که هم په سیمه او داخل د افغانستان کې بحث پر دې باندې وسو چې موږ څنګه کېدلی تر څه غواړي خلک او هیوادونه چې افغانستان اوسنی ثبات وساتل سي او کنه، ولې ستاسو نظر په نړیوال بود باندې راغواړم د سیمې هاخوا هیوادونه څه فکر کوي د افغانستان په تړاو باندې تعامل او کنه هم نور فکرونه لري د افغانستان په اړه باندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو او تاسو دواړو قدرمنو او درنو میلمنو ته ستړمه شوی یم د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو اورېدونکو ته خپلې لیکې هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. زموږ درنو دوستانو په دې ارتباط پراخ نظریات شریک کړه، لا به دا ووایو چې په درې کلن دوران کې افغانستان پخوا هم د جمهوریت په وخت کې لازم هم دا و او افغانستان د مجبوریت او فکر دا ایجابوله چې څومره تیز مزل موږ د دنیا سره وکړو او څومره ګړندی مزل په داخل د افغانستان کې وکړو تر څو په دې مډرن زمانه کې موږ د سیمې هیوادونو سره یا د نړۍ هیوادونو سره سیال شو، ځکه چې افغانستان په څلورو لسیزو کې جنګونو ډېر ځپلی وو او په هره نګانې نګانه پاتې راغلی وو. په د طالبانو د راتګ سره سم تمه همدا وه چې دغه تسلسل چې د جمهوریت په وخت کې د نړۍ سره یا په خپلمنځي ډول ساتل شوی دا باید وساتل شي، یا هغه ځای نه شروع شي چې کوم ځای د اړیکې تر کومه په مخه تللې دي او پاتې اړیکې نورې ښې په مخه لاړې شي. خو دغه تمه د داخل د افغانانو وه او دغه تمه د دنیاوالو هم وه. خو له بده مرغه څنګه چې غوښتل وشوه او غوښتل کېدل او تمه وه هسې کارونه ونه شول. اوس موږ تاسو ته وګورو، اول خو اوس د طالبانو حکومت د نړۍ سره د متوازن خارجي سیاست پر ځای متقابل خارجي سیاست لري. همدارې څو هیوادونه دي، ازبکستان، قرغیزستان دی او روسیا او چین دی چې تقریبا ایران او پاکستان چې نړۍ ورسره طالبان ورسره نږدې اړیکې لري او د دې موږ ملاتړ کوو. دا ښه خبره ده ځکه موږ حق دی ملي ګټې موږ دا ایجابه وي چې هم د سیمې سره هم د نړۍ سره د افغانستان د ملي ګټو په خاطر د افغانستان بهبود په خاطر ښې اړیکې ولرو. خو ولې په څنګ کې بیا د غرب سره موږ هغه اړیکې چې ایجاب کوي لازمې دي طالبانو حکومت له بده مرغه نه لري. حدیث صاحب به همدغه موضوع ډېره تر ډېره پورې د بحث زمو سوال هم په همدغه موضوع کې و. فکر کوئ ولې دغه اړیکې نه دي جوړې سوې له غرب هیوادونو سره؟ سرپرست حکومت په افغانستان کې نه غواړي او کنه هم غرب هیوادونه د افغانستان په مقابل کې یو دوه ګونی برخورد کوي یا چلند کوي؟ زما په اند ستونزې دواړو خواو ته موجودې دي. غرب دا وایي چې د هغوی په تړون کې موږ سره چې طالبانو په خپله خوښه کړې ده موږ سره موافقه کړې ده چې موږ به په بشري حقونو رعایت کوو او د ملل متحد منشور به بنو او په افغانستان کې به د افغانانو ترمنځ مذاکرات د سولې مذاکرات بیرته پیلوو او افغانستان خاوره به د دهشتګرو په ضد یا د دهشتګرو لپاره نه ورکول کېږي چې نړۍ په ضد استعمال شي. هغه وایي چې طالبانو دا نه دي پوره کړي. طالبان وایي چې نه موږ سره چې دوی کومې ژمنې کړې وې چې د طالبانو مشرانو نومونه به تور لیست څخه وباسو او دا حکومت به د یو حکومت په توګه منو. دی موږ سره نه دي منلي. ستونزې په دواړو خواو کې دي. خو ولې د دوهې تړون اوس مهال په اوسني وضعیت کې هغه له حدې ناقص بلل کېږي، ځکه د دواړو طرفونو له خوا ویل کېږي چې نقص او د اسلامي امارت په امریکا تور پورې کوي، امریکا پر اسلامي امارت تور پورې کوي، د امریکا له خوا مثلا د افغانستان د فضا اشغال ده او سرپرست حکومت باندې د بشري حقونو موضوع چي چې په ځلونو باندې وزیران ویلي دي چې په افغانستان کې د بشر حقونه نه دي نقص شوي. مثلا که د تعلیم موضوع دي، یا د تعلیم موضوع په تعلیق کې ده، البته معنا یا مخالفت نه در سره ښودل سوی. موږ ما مخکې ورته اشاره وکړه چې دواړو خواو ته ستونزې موجودې دي. په ستونزې د مذاکراتو له لارې، د ډیپلوماتیک اصولو له لارې دا حل کېدلی شي. خو ګوره بیا ما لکه اشاره وکړه چې ډېر مسؤلیت موږ داخل ته راګرځي. ګوره که موږ د نجونو د ښوونځیو موضوع وښیو چې دا په تعطیل کې ده، دا ځنډول شوې ده. ګوره په تاریخ د نړۍ کې به نه په تېرو حکومتونو کې، نه په پاینده کې داسې ثابته کړي چې درې کاله یوه موضوع چې هغې حل کېدل یوه میاشت هم نه غواړي وځنډېږي.
دا په تاریخ د دنیا کې څوک را نه وړي، نو موږ ولې په درې کلو کې نه شو توانېدلی؟ ښاغلی هدي، فکر کوئ دا هم په غار پورې تړاو لري دغه موضوعات؟ فکر کوئ؟ بله، فکر کوئ همدغه موضوع په غار پورې تړاو لري؟ دوی ورته اشاره کوي. موږ وایو چې بعضې ستونزې چې په داخل د افغانستان کې دي، دې دپاره ولې لاس په کار کېږو نه، تر څو نړۍ ته موږ دغه بانی چې دي دا د پلمې او بانی چې دي دا له منځه لاړې شي، او دوی نه نیغ په نیغه په مېړانه د تعامل یا د سیاسي پېژندلو غوښتنه وکړو. ستونزې دواړو خواو ته موجودې دي، او طالبانو حکومت د سیمې بعضو هېوادونو سره نږدې دی، او ځینو سره اوس ډېرې لرې اړیکې لري، د غرب سره اړیکې نږدې دي. موږ وړاندیز دا ده چې په داخل د افغانستان کې د ټولو قشرونو په موجودیت کې یوه داسې خارجي پالیسي جوړه شي چې هغه د افغانستان په ملي ګټو استواره وي، او ټولې نړۍ سره د متوازن اړیکو غوښتنه وکړي او د تعامل غوښتنه وکړي. موږ اوس ګورو کله چې روس وایي چې موږ د طالبانو نومونه د تور لیست څخه وباسو، موږ دې حالې کو، موږ افغانان یو، ځکه دغه شکونه او دښمني دا مشکل نه حلوي، ورورولي و بل ته قدم ایښودنه و بل زمن دا مشکلات حلوي. چې روس دا کوي، ولې تاسو د امریکا د منځنۍ یا دوی هغه نظامي چارواکي راغلل، پاکستان سره ملاقاتونه وکړل، د ډیپلوماټانه لیدنه وکړه، او ویې ویل چې د ترګرۍ په ضد اغېزمنې مبارزه کې موږ د پاکستان سره ولاړ یو. ډېره زیاته مننه کوم. نو هغه د خلیفه صاحب په سفر باندې دوی انتقاد وکړي، بعضو یې هرکلی وکړي. نو دغه د متقابل سیاست چې دی د نړۍ په وړاندې، دا د افغانانو په ګټه نه دی، ځکه چې نن امریکا یوه برقدرت دی، زیاتره ملکونه د دوی تر سیوري لاندې منتظر هم دي ته دي چې افغانستان سره اړیکې ونیسي، او د دوی په مشوره د پروګرامونه زه بیا بس کړه. اگر زما ښاغلی عدي اجازه راکړي د وقفې وخت زه به دمه واخلم، بیا تاسو ته بس کړه وګرځېږم. عزتمند لیدونکو لنډه دمه. عزتمند لیدونکو بیا هم خیر اغلاست. ښاغلی بس، که څه هم اسلامي امارت په زړونو باندې ټینګار کړی دی چې موږ د سیمې او د نړۍ د هېوادونو سره مثبتې او نیکې اړیکې غواړو، فکر کوئ ستونزې د اړیکو د نرغښت څه دي؟ آیا شخصي غوښتنې مطرح کېږي، یعنې په شکل باندې په افغانستان باندې غوښتنې تپل کېږي د هېوادونو لخوا، او که نه هم هغه موضوعات چې ښاغلی هدي په داخل د افغانستان کورته اشاره درلودله چې په موږ کې ستونزې هم سته دي او نړۍ هم ستونزې لري، همدغه موضوع ده. مننه. عدي صاحب چې کومې خبرې ته اشاره لرله، هغه کېدی شي موږ دلته په افغانستان کې یو، تر ډېره حده پورې افغانان دغه مشکلاتو ته باید راځئ حقیقتونه ویایو، راځئ هغه څه چې هغه د لمر غوندې ښکاره دي هغه باید وویل سي. ګورئ، یوه خبره چې ما همیش کړې ده هغه دا ده چې امریکایان تر ډېره حده پورې په سیمه کې او په افغانستان کې امریکایان پیچلی وضعیت رامنځته کړ، دوی اوبه خړوي مایان نیسي. ګورئ دلته داسې نشته، افغانان تر ډېره حده پورې که داسې ستونزې صحیح ده موږ مشکلات لرو، هغه ما په سر کې اشاره ورته وکړه، موږ په داخل کې مشکلات لرو، اما هغه په دې معنا نه دي چې ما دې تر قیامته پورې څوک په تور لیست کې وساتي، د ما تجارت دې بند دي، د ما سرمایې دې امریکایانو بندې کړي. ملل متحد یعنی څه شی؟ ملل متحد هېڅ بې معنا هغه چاپلوسه هغه غلامه اداره چې دا ټول عمر د ابرقدرتو تر امر لاندې ده، ځکه چې هغوی خوراک ورکوي نو هغوی امر هم ورته کوي. څه شی کړي دي تاسې وګورئ، تاسې که چېرته په دا سیمه کې وضعیت وګورئ، تاسې ګورئ فلسطین کې څه ظلم روان ده. دغه امریکا، دغه ملل متحد، دا ناټو دا نه ویني؟ دا ټول په غلامو سترګو ورته ناست دي. ګورئ، د افغانستان سره هم اوس دوه ګونی چلند کېږي. بالکل بالکل. څوک دي، کوم هېوادونه دي او د افغانستان غوښتنه څه ده؟ دا اوس نه ده. ګورئ، دا لکه ما چې مخکې درته ویل چې امریکایان دلته پیچلی وضعیت رامنځته کړی ده، او هغوی خپلې غوښتنې لري، هغوی خپل اهداف لري. ګورئ، هغوی اهداف دا وو لکه تیر شل کاله چې دلته راغلي وو، دلته یې څه ونه کړ، دلته دوی څه شی کړي دي په افغانستان کې؟ تاسو ماته وښیئ، هغه غلامان چې له دوی سره وتلي دي او دوی یې ایستلي دي،
دیو غلامانو پښتون کې دی دلته په افغانانو باندې څلو به ونکړي افغانان په کوم کیسه په افغانانو باندې دی مو دی بم پلار مور نیکه ټول وکړول افغانانو باندې دی شپې چاپی په افغانانو کې ولې د افغانان دلته بشر نه وو دلته حقوق دی بشر نه وو په افغانستان کې دلته انسانان نه اوسېدل دلته څه نه دي سوي په افغانستان کې تاسې خو ګورئ موږ تاسې شاهدان یو د تېر شل کاله نظام دلته څه شی ونه کړه له افغانانو سره څه شی ونه شو او نتیجه یې څه شوه نتیجه یې د دې له وتو سره هغه هر څه چې دوی کړي وو یا یې څه دلته راوړي وو چې دا دوی ډنډورې غږوي چې موږ په ټریلیونو ډالر لګولي دي په افغانستان کې هغه ټریلیونو ډالر چې دوی په شپه کې ووتل هغه په ورځ کې ورسره ووتل افغانانو ته څه شی په لاس ته تاسې یوه بنیادي پروژه د دوی ماته دا ټول چې دا کدی دی کدا ورسره وتلی دی دا ټول دی و بنیادی پروژه ماته په افغانستان کې وکی چې دا افغانان ته تر سره سوید افغانان خو صرف افغانان خو دلته وزل کېدل افغانان تبا کېدل افغانان مهاجرت ته مجبورېدل افغانانو باندې یعنی داسې څه دي امید صاحب داسې کړنې کېدې په تېر شل کاله کې چې سړی په ویلو باندې په دغه رسنیو کې شرمېږي سې یادېږي داسې څه سوي دي په افغانستان کې په تېر شل کاله کې ګورئ هغه د چا تر هغه لاندې هغه د یغو ظالمو د هغه تر هغه لاندې دوی ځانونه د افغانستان پیراونان یې له ځانو چې جوړ کړي وو او افغانان یې په دغه سرنوشت باندې ګرفتاره کړل ګورئ امریکا خپل اهداف لري امریکا مخلصه نه ده افغانان باید اتفاق سي هغه که په هر ملک کې دي هغه که په اروپا کې دي هغه که په روسیه کې دي هغه که په ایران کې دي هغه که په آسیا کې دي هغه که په افریقا کې دي که په هر ملک کې دي افغانان باید یو اتفاق یو اتحاد سي یو موټی سي او دغې ظالمې امریکا ته دي یو خلو ماتونکی ګزار لکه ورکړی سي ده او دا په آینده کې په سیاست کې مورته ورکړي سي که چېرته له موږ سره تعامل ته ځئ راځئ تعامل ته را سره ولاړ سي موږ نوره د تاسې غلامي په ټول عمر نه منلی سو نه یې قبلوو هغه غلامان له تا سره وتلي دي دغلته در سره ناست دي په هغوی باندې هغلته غلامي وکړي چې در سره کوي یې مګر افغانان نور دغه شي ته اماده نه دي ولې نه کېږي فکر کوی اوس حقانی صاحب څو ورځې وړاندې سفر وکړې امارت متحده عرب ته د یو مسؤول چارواکي په حیث منول غبرګونونه موږ ورسره درلودل موږ خپل افغانان ورته غبرګونونه درلودل چا ترې استقبال وکړلو چا تر مخالفت وکړ ګورئ هغه څوک چې مخالفت کوي اغه څوک چې مخالفت کوي دلته مخالفتونه څوک کوي مخالفتونه دی مسعود زوی کوي ها سپلارو نیکي ټول غلامان پاتې سوی دي دی څو استخبارات نو کران پاتې سوی دي زه درته وکایم ګوري مخالفت څوک کوي اتانورې کوي چې ټول عمر دی استخباراتو کړي غاړي تا چولې دي او دا په تاریخي له اول یو باندې نس کلاسي دی مخالفت څوک کوي ماکی کوي چې ټول عمر دی استخباراتو نو کران دي اسماعیل خان کوي دا ټول عمر د استخباراتو نوکران دي دوستم یې کوي دوستم که چېرته په جهان کې چېرته حقوق د بشر وای یا بشر ته د بشر په سترګه قتل کېدی ناټو ملل متحد او امریکا نو دوستم به اوس په ترکیه کې ناست وو ګورئ دا هغه څوک دي دا دغو ټول عمر دغو دا 50 کاله دا 50 کاله د افغانستان خرڅ کړی دا 50 کاله افغانستان تباه کړی دا 50 کاله د څلورو 55 استخباراتي کړیو سره کار کړی دا چې په یغه کې دغه دغو مشرانو له کی جی بی سره دوی کار کاوه له ایماسیک سره دوی کار کاوه له سیاهي سره دوی کار کاوه له موساد سره دوی کار کاوه له دغو ټولو شبکو سره له دغو سره کار کوي او اوس هم په یغه هغه پروژې په مخ وړي هغه مخالفتونه کوي ګوري نور افغان ملت د حقانی صاحب سفر سره افغان ملت ټول جوړ ده ټول یې طرفدار ده دا ډیر ښه سفر وو دا ډیر ښه وسو دا سفر به لاسته راوړنې ولري دا د افغانانو په ګټه وو موږ همیش په عمارت اسلامي باندې غږ کړی ده چې تاسو په دنیاوالو باندې دا فشار راوړئ چې د تاسې سفرونه خلاص شي له تول ایستل وایستل سئ چې د دغه ځورېدلي ملت غږ تاسې دنیاوالو ته ورسوئ او دنیاوال د دغه ملت غږ واوري نړۍ مننه کوم خاله افغانیار چی فکر میکنید شما در مورد برخ از دیدگاه های خوب کشورهای منطقه و فرامنطقه در مورد افغانستان در نخود جو بایدن در آفریقا در کنفرانس خبری صحبت کرد و گفت که افغانستان قبرستان یا گورستان امپراتوری هاست ولادیمیر پوتین
من حیث افغانستان من حیث یک امارت اسلامی یک مقاومت یاد میکنه، میگه یک حکومت است و یک وقت است که باید به چشم احترام دیده شود و تعامل با انجام شود. در کناری سایر موضوعات دیگر در مورد افغانستان بحث و صورت گرفت. دیدگاه های کشورهای منطقه و فرامنطقه در مورد افغانستان در طول یک ماه فکر میکنید چی است؟ آبا انگری چیست؟ یا تعامل یا هم نه تعامل؟ وضعیت کنونی که حالا در افغانستان جریان دارد به همین ترتیب ادامه خواهد داشت؟ این دیدگاه ها استخباراتی بر محور مایسوری سیاسی هست. جهان از طرف یک قطب شدن به طرف دو و چند قطب شدن روان هست. جایگاه سابق خود ایالات متحده آمریکا در جهان نداره. روسیه، چین و بعضی کشورهای دیگه یا میخوان یک اتحادیه را مثل اتحادیه اروپا و او بیان ایجاد بکنن و حتی او پیسه مستقل مثل پیسه یورو داشته باشن. خب طبعا این را به ایوا داشته که اگر صحبتی را پوتین میداشته باشه یا صحبتهایی را که چینی ها میداشته باشن باز امریکایی ها هم در مقابل صحبت داشته باشن. این تقابل است. این که ما تاریخ 5000 ساله داریم و به اساس همون تاریخ 5000 ساله خود میایین برای خود مشکلات ایجاد میکنین، خب این را ما باید مدیریت بکنیم. یعنی سوال من اینه میسته چگونه باید مدیریت شود؟ نفع افغانستان، منافع افغانستان در کدام بخش است؟ در این تقابلات فکر میکنید که منافع افغانستان هست؟ اگر ما این تقابلات را بر محور حفظ منافع ملی افغانستان از اسلام‌آباد تا بوتلخم، از واخان بدخشان تا به امروز مدیریت بکنیم، ما میتونیم موفق شویم. چین هم مدیریت شد. زمانی که ما برگردیم و تاریخ را مطالعه بکنیم، 43 سال قبل ما با روس‌ها جنگ کردیم، پدران ما کشته شد، شهید شد، روس‌ها را از افغانستان کشیدین و ثمره‌اش هم هنوز هم میلیون‌ها مهاجر هست که در اروپا و آمریکا هست و به میلیون‌ها زخمی هست، معلول هست که در افغانستان هست. در سیاست دوستی ها و دشمنی ها دوامدار نیست. همون دشمن دیروزی که دیروز در سنگر بودین امروز میاد دوست استراتژیک ما میشه و به افغانستان سفرهای می داشته باشه. اگر رئیس جمهورش این صحبت را می داشته باشه مبنای بر ازی که با افغانستان یک بدید تعامل ببینین، اما وزیر دفاعش ما میبینیم که میگه از ایجاد گروپ های حراس افغانی در افغانستان و مدیریت و کمپ ها ما در افغانستان در حراس هستیم. ده خبر په څه معنا باندې ولی عملا تعامل نه راوځي؟ چرا عملا تعامل نمیکنه که نوازرات را خب اظهار میکنه؟ فکر میکنید دیگر کشورها را خب حمایت میکنه که شما اول قدم بردارین با ما؟ نه، هیچ کشوری نیست. پنج کشوری که در سازمان ملل حق وتو داره، فرانسه، انگلستان، روسیه، چین، امریکا، این پنج کشور یا با هم توافق رسیدن. اگر صحبت منفی را یکش میده باز مثبت را دو تا دیگه میدن. اگر مثبت را یکی عملی میسازه منفی را چند کشور دیگه عملی میسازه. ما در جمهوریت هم گفتیم و در امارات هم میگیم برای ما شخصا منافع ملی مهمترین بحث است. اگر امروز ما افغان ها بیدار نشیم و آگاه نشیم و حکومت سرپرست افغانستان ای بخشش را که خداوند برشان عطا کرده که امروز از شمال تا جنوب، از شرق تا به غرب جنگ نیست و دو میدان نبرد نیست، ای را به دیده قدر نبینند و به ملت خود احترام نگذارند، چالش های موجود را از بین نبرند، نقاط ضعف قوت را قوتتر نسازند و نقاط ضعف را از بین نبرند، باز در افغانستان ما متصور ای خواهد باشیم که کشورهای منطقه و فرامنطقه‌ای به شمول قدرت های جهان بر افغانستان برنامه خصمانه رو مد نظر دارند و با این صحبت ها میخوان تقابل وجود بیارن که گویا یک طرف خود با ما دوست نشان بدن و طرف جانب مقابل بر ما دشمن جلوه بدن. اگر 43 سال قبل ما با روس ها جنگ میکردیم، امریکایی ها میلیاردها دلار را کمک نکردند به پنجابستانی ها به مجاهدین افغانستان نداد، خوشایند بحث ما شمولت افغانستان هست. همین لحظه پدر افغانی که دست و پای نداره به خانه ششته هست که ثمره جهاد بر از او هم دست و پای قطعش هست، خدا اون دور خیر بده و تفنگ خود مانده بود و اما ثمره دیگر رهبر و رهبرزاده ای بود که امروز از سفر مقامات حکومتی هم او ابراز نگرانی میکنند. 40 سال قبل پدرانشان واسکت فروشی میکردن، آهنگری میکردن، امروز به اکان نوازهایشان 300-400 میلیون دلار هست. خب باز هم این برمیگرده به این جنگ ها که مدیریت شد و منفعت کسب کردن. در طول 40 سال گذشته جنگ ها بر ما رهبر ساخت. اگر جنگ در افغانستان نمیبود، مایق رهبر نمیداشتن که تمام رهبرهای افغانستان را تقسیم بکنه به کشورهای دنیا، بازم رهبر اضافه میشه. ای به چی معنا هست؟ ای به این معنا هست که ملت افغانستان همیشه استعمال شده. اما ای را برتا متأکید میگم که ملت افغانستان اون ملت 20 سال قبل نیست، 40 سال قبل نیست. طفل 7 سال افغانستان هم میفهمه که موضوع سیاسی افغانستان به کدام طرف روان هست. امروز که ما در افغانستان هستیم و مشکلات موجود هست و به کرات این مشکلات را به سمع حکومت مردان خود میرسانین، این صحبت های ما انتقادی نیست. اگر ما صحبت کردیم باز ما مخالف سیاسی هستیم نیست. ما میگیم نقاط ضعف خود شما ببینین و این نقاط ضعف را از بین ببرین. هر کشور دنیا
که میخواهی با ما تعامل داشته باشه، همو شکلی که تا فعلا بر محور حفظ منافع ملی افغانستان شما ایستاده شدین، بازم ایستاده شوین. اگر در مقابل پنجابستان ایستاده شدین به خاطر خط فرضی دیورند، ملت افغانستان میره قبول نداره. اگر در مقابل ایرانستانی به خاطر 1.5 سانتی متر زمین در مرزهای ایستاده شدین، مردم از شما حمایت کرد، این به معنا هست که پالیسی تان را با مشوره مردم پیش ببرید. تشکر میکنم. حدیث تمد در افغانستان به طرف بند چون است تر سرسی په تهران کې نن ناست تر سره کیږي، د مسکو فرمټ ناست، د پاکستان همدارنګ ایران او چین د هیوادونو په کې ګډون کوي، او د افغانستان په اړه باندې هم تمه ده خبرتري وکړي، او دا د هغه ناست دوام د کوم چې په کابل کې تر سره سواله د سیمه ایز ډلې د تماس د ډلې تر عنوان لاندې کومې ناستې ترسره سولې. همدارنګه بریکس هیوادونه هم تمه ده په روسیه کې ناسته ترسره کړي، یو شمېر نورې ناستې په دوحه کې هم تمه ده یو ناسته ترسره سي د همدغې میاشتې په 10مه او د راتلونکې میاشتې په لومړۍ نیټه باندې. آیا دغه ناستې د افغانستان سره د تعامل په پار باندې دي او که نه هم نور موضوعات راڅېړي؟ زما پاند دغه ناستې چې دي بهتره هم ده چې دې نه ښه ګټه پورته شي، ځکه ما مخکې ویل چې افغانستان ډېر ځورېدلی دی، ډېر شاته پاتې دی، ډېرو ستونزو سره مخامخ دی، داخلي ستونزې او خارجي ستونزې. نو که چېرې یو ښه تدبیر وي، یو ښه سیاست وي، نو موږ د دې ګټو نه به د دې غونډو نه ښه ګټه پورته کړو. او که د نړۍ د اول سیمې هیوادونو ته وګورو، هغه د افغانستان په ارتباط یوه اجماع نه لري. که د نړۍ هیوادونو ته وګورو، هغه د افغانستان په اړه یوه اجماع نه لري. تاسو به د جواد ظریف څرګندونې اورېدلې وي، او تاسو به د هغوی د پولیسو مشر څرګندونې اورېدلې، د کورنیو چارو وزارت د مبارزې د مخدره موادو د ضد مبارزې ادارې، چې موږ اوس د مواد مخدر د ستونزو سره مخامخ یو، د افغانستان له خاورې نه دوی کچکبر مونې ولیدي. تاسو د روس مشرانو یا چارواکو د ضد و نقص څرګندونې اورېدلې وي. پوتین وایي چې دا د موږ د طالبان د تروریزم یا تروریست د لیستو هغه نه وباسو، نوملړ نه وباسو، او زمینه منځنۍ اسیا ته چې راځي هغه د افغانستان له خاورې نه راځي. او تاسو په داخره کې د چین د مرسنوی راپور باوریدلې وي چې هغه په پاکستان په شانګلې او بشام سیمه کې چې کوم ځانمرګي برید شوی وو، هغوی هم هغه خپلې اندېښنې د راپورونو له قوله، د دوی د مشرانو له قوله، چارواکو له قوله وایي چې طالبانو سره شریکي کړې دي، او د په کابل کې د دوی سفیر هم د کورنیو چارو وزارت سره لیدنې ترسره کړې دي. او ځینې پاکستاني رسنیو دا راپور هم ورکړی دی چې وروسته د دې نه چې چین باندې فشارونه راوړل، دوی سره یې تماسونه ونیوه، او په افغانستان کې د ټي ټي پي ځینو ډلګریو باندې دوی عملیات کړي دي، ځینې یې نیولي دي. همداسې د پاکستان کوم آیات چې هلته تللی و، هغه هم د افغانستان د طالبانو د حکومت سره یې بعضې توافقنامې لاسلیک کړي دي، چې په ډیورنډ د کرښې په اوږدو کې به ډیورنډکارو ډلو په ارتباط اقدامات کېږي. دا ښه خبرې دي، چې ځکه چې ما مخکې دا اشاره ورته وکړه چې افغانستان یو مریض حیثیت لري، که خپلې ستونزې هم لرو، بعضې ورنکارې ډلې هم دا کوشش کوي چې د سرحد په اوږدو کې هغو نقطو نه چې هغه تر کور لاندې نه دي، تر څار لاندې نه دي، استفاده وکړي، افغانستان یو ځل بیا د سیمې د دنیا د پاره توریزم مرکز وګرځوي. دا هیڅ افغان نه غواړي، زه پوهېږم، نه یې طالب غواړي، نه یې سیاسون غواړي، نه یې مدني ټولنه غواړي، هیڅ څوک په دې آن نه دي. نو بله خبره دا ده چې سیاست چې دی، دغه یو پوهې ته او آرام مغزو ته ضرورت لري. بیا آرام مغزه او پوهه چې ده، دغه یو اخلاقو ته، یو سیاسي اخلاقو ته اړتیا لري. نو موږ د کومې غونډې چې اوس روانې دي، دنیا تر اوسه پورې په دې ویشلې نظرونه لري. تاسو د دوهې غونډې یادونه وکړه، دوهې غونډې په ارتباط تر اوسه باندې تر اوسه د نړۍ او د طالبانو ترمنځ په اجنډا باندې توافق نه دی شوی. تر اوسه پورې په دې توافق نه دی شوی په دې کې به څه مطرح کیږي. طالبان غواړي چې هغه څه ورته مخته کړي چې دوی غوښتنه کوي، نړۍ غواړي چې هغه څه په دې غونډه کې مخته کړي چې نړۍ غواړي. موږ وایو چې دا په غونډه کې هغه داسې یو اجنډا جوړ شي چې د افغانانو پکې خیر وي او د دنیا پکې خیر وي. څنګه چې دنیا د یو کلی حیثیت لري، که افغانستان ناروغه وي، رنځور وي، د دې رنځ تکلیف اثرات به نړۍ ته رسیږي.
او کناړی ناروغ رنجوره وی او د دې اثرات بتوی په افغانستان باندې وی او د مسکو پرمټ کومه غونډه چې دا چې په تهران کې روانه ده زما په ډېری موضوع یا اصرار به په دې وی چې څنګه د دوه غونډې ته یو واحد نظر باندې لاړ شي او یو اجماع رامنځته کی طالبان په دې غانی کې چې د نړیوالو هغه څو مانی چې هغه د افغانستان د ملي ګټو سره په ټاکر کې نیوي او د ملل متحد منشور سره مطابق وي او همدا سیمه ودونه دا کوشش هم کوي چې نړۍ هم ځنه په دې غانی کې چې طالبانو سره باید تعامل وکړي او په دې غونډه کې به چین او پاکستان او روسیا او ایران هم هغه اندېښنې چې د افغانستان خاورې نه لري د مواد مخدرو په ارتباط د داعش په ارتباط د جی جی پی په ارتباط او په سیمه کې د نورو رنګارو په ډلو په ارتباط دا هم سره مطرح کی نو ما بیا زه دا وایم چې د سیاسي مخالفت سره سیاسي اخلاق ډیر مهم دي او موږ کوشش به دا وکړو چې په افغانستان د نن کوم ملي اجماع رامنځته کړو زه په دې باور یم چې هم به سیمه موږ سره تعامل کوي او رسمیت به افغانستان پیژني هم نړۍ تاسو موند په خپل کې لا بده مرګ دومره بدبختي سره مخامخ یو چې د ولسمشر کرزی ورور وفات شوی نړۍ مشران ته د تسلیت مراتب وړاندې کوي طالبان او حکومت ته ګیلا تر کیږي د افغانستان په خاور حاکم دی دوی باید کرزی دی ورور د تسلی د مړینې تسلیت به وړاندې کړي پر سیمې ډول الله چې کرزی صاحب همیشا چې کوم ځګی برید وشي هغه کې ملکی وګړي وشل کیږي هغه کې طالب وشل کیږي عام افغان وشل کیږي هغه برید غندي او دغه کورنۍ سره خواخوږي شریکوي تاسو پاکستان وګورئ هلته سیکولر ګوندونه دي هلته ملتپاله ګوندونه دي هلته اسلامي ګوندونه دي باوجود د ډېر مخالفتونو سره سره خو دوی څه کوي دوی بیا هم په غمرزه کې دی وبل سره اولاد دي نو موږ دا وایو چې د ټولو ستونزو د حل لپاره چې نړۍ موږ یو قوت په نوم پیژني او یو قوت نقطه ورته خراشو او یو قوي دریز ورته ولرو نو موږ به داخل کې ملي اجماع ولرو او اساس ستونزې چې موږ لرو دا به لمنځه یوسو نړۍ مننه کور بعد بس په پای کې بیا تاسو ته راګرځم بس آیا د سیمې هیوادونه گاونډ هیواد دنیا ته نړۍ هیوادونه غواړي د افغانستان سره تعامل وکړي او که غواړي تعامل وکړي فکر کوي په کوم شرایطو باندې دوی د افغانستان سره تعامل کوي اوسنۍ پوس وخت کې دوی غوښتنې مطرح کوي خو اسلامي امارات وایي د افغانستان داخلي غوښتنې دي ولې په عموم کې په دې باندې بحث بسي آیا دوی غوښتنه هم داده د سرپرست حکومت سره په افغانستان کې تعامل وسي مننه ګوري تر ډېره حده پورې د سیمې هیوادونه لکه ما سي مخکې اشاره ورته وکړه د سیمې هیوادونه تر ډېره حده پورې باورې سوي دي په دې خبره باندې چې نور له افغانستان سره باید تعامل ته ولاړ شي اما دلته غرب او امریکا خپل اهداف لري هغوی نه غواړي هغوی دلته دا وضعیت پیچلی کوي او په د سیمه کې او په افغانستان کې ګوریا صحیح ده موږ هغه کوم داخلي مشکلات چې دي د افغانانو په دې کې هیڅ شک نشته داسته او دا او دا په دې معنا نه دي دا موږ ګوري که چېرته دلته دوی یو څو خبرې چې دا د دوهې د غونډې په باره کې کیږي یا دا د مسکو د ناستې په باره کې کیږي دلته ټولګډونه حکومت طرحې وړاندې کیږي ګوري ټولګډونه حکومت موږ همیش په دې میزو کې ویلي دي چې دا په جهان کې کوم مثال نشته د دې لپاره نه په جهان کې څوک مثال ورکولی شي نه دا ملکونه په خپلو ملکو کې دغسې څه مثال ورکولی شي چې ما دغسې یو حکومت جوړ کړی ده هر څوک د خپل هغه په جغرافیې په حساب مطابق خپل حکومتونه جوړوي یا په انتخاباتو راځي یا که شاهۍ دي هغه شاهۍ خپلې په مخه باندې وړي او یا که ډیموکراتیک حکومتونه دي هغه ټول په انتخاباتو باندې راځي او هغه پارټۍ بیا 15 کاله حکومت کوي نور د باندې ورته سالمه نیوکه او انتظار کوي ګوري دلته په افغانستان کې دغه خبرې چې دي دا خبرې ځانګړي استازي خو یو نظام ته دلته یو حکومت موجود ده دلته یو نظام موجود ده دلته په دې جغرافیه کې سوله راغلې امنیت راغلی ده تاسو څرنګه ځانګړی استازی چا ته ټاکل کیږي د دغه په باره باندې باید اول څېړنه وسي چې موږ چا دپاره ځانګړي استازي ټاکو دا دي بله خبره دلته دا ده خبره دا ده چې سیمه تر ډېره حده پورې له افغانستان سره د افغانستان په مشکلاتو د افغانستان په رسمیت پیژندنه باندې باوري ده اما دلته مشکلات څوک وړاندې کوي مشکلات امریکا اروپا
غرب دا مشکلات جوړی او دغه مشکلات ته دا د مخ داخلي مشکلات دا په دې معنا نه دي چې دوی د مخ ته دغه بانی ولټی. سلامت سگی نری من نکام الکو خاله افغانیار. آیا اجماع و میان آمده نیست آن چیزی که همین کشورها از اجماع در قبال افغانستان صحبت میکنن؟ ببینین برای ما جای تعجب هست، نشست فرمت مسکو انجام میشه، در روسیه نماینده از امارات هست، اما در ایرانستان برگزار میشه که با ما بسیار تبل دوستی و محبت را میزنه، اما نماینده از افغانستان اونجا حضور نداره و همو وزیر خارجش بیچاره به رحمت حق پیوست، همو حکومت هم شمولی را که در برنامه ها میفه آقای ملا متقی چطور شد حکومت هم شمولی و هم همراهش به قبرستان رفت. هیچگاه افغانستان با ثبات اقتصادی سیاسی به نفع کشورهای منطقه و فرامنطقه و نیست، مگر به نفع ملت افغانستان هست. امیدوار هستم کشورهایی که در این نشست اونجا حضور به هم میرسانند، به شمول پنجابستانی ها، ایرانستانی ها، روس ها و کشورهای دیگه، ایرا خوب یاد داشته باشند که افغانستان با رام اقتصادی سیاسی در همسایگی میتونه برایشان آرامش را بیاره، نی افغانستانی که با ناآرامی ها باشه. امروز رهبر و رهبرزادی را که در تهران، در مشهد هستند، در بم و در کرمان هستند، ایجاد کمپ ها را دارن، هدفشان چی هست؟ باز از میل تفنگ بیان به گردای ملت حاکمیت بکنن؟ باز در میدان جنگ باشه؟ هیچگاه چنین نیست. ملت افغانستان آگاه شده، بی آگاهی رسیدم که دیگه استعمال نشون. حکومت فعلی افغانستان هم مکلفیت داره که به اساس تعهد و تخصص سلامت. ایجاد فرصت ها بر جوان ها، بر تمام ملت افغانستان فرصت ها را ایجاد بکنه که افغانستان از انزوا برای جهان میبینه که ما چی میکنیم با مردم خود، با همون اساس با ما تعامل میکنه. سلامت دوستگی حدیث چنگ که دل سید تقابل سیاست پر تعامل بنده بدل سی زما پاند د ملل متحد منشور به دوه منل شي چې دا چې په خو هم په دې منشور کې ټول اسلامي ملکونه شامل دي، او دا څنګه ده چې دا منشور د اسلام دین سره په ټکر کې دی. همدارنګه هغه تعامل د نړۍ سره وشي چې هغه د افغانستان د ملي ګټې جبوي د اسلام سپیشلی دین سره په ټکر کې نه وي، داخل کې باید اجماع رامنځته شي. ګوره په د څلورو لسیزو کې د یو بل زغملو نوښت او سیاست هیچ پیاده نه کوي. زه وایم چې طالب ته نن دا فرصت په لاس ورغلی. صحیح دی تا له کوله ووایم چې جمهوریت سوله نه کوله، ته خو د یو عمري عدالت دعوا ګیري، ته خو سوله وکړه، ته خو دا نوښت رامنځته کړه، د یو بل زغملو نوښت رامنځته کړه چې د افغانستان د بې ثباتۍ دپاره دایمي حل لاره پیدا شي، او هیڅوک بیا د افغانستان د چارواکو نه، د افغانستان د خلکو نه، افغانستان د غربت نه، د فقر نه غلطه ګټه پورته نه کړي. نن دا نړۍ ده چې زموږ پیسې کنګل کړي، دا نړۍ ده چې افغانانو په مخې دروازې تړلې دي، زما پاسپورټ ورته اهمیت نه لري، ماته ویزا نه رکوي، ما سره اقتصادي تړونونه نه کوي. نو دی موږ ستونزې دي، دې ستونزو حل دپاره زه دا وایم چې طالبان په داخل کې باید د ملي اجماع دپاره ټول قشرونه، سیاسي ګوندونه ټول قشرونه راټول کړي، او د نړۍ سره د تعامل دپاره په دې نوم، په دې مجبوریت چې افغانان د دې بد حالت نه وځي تعامل وکړي، او یو داسې افغانستان رامنځته کړي چې ټول افغانان دپاره د قبولي او د نړۍ اندېښنو ته هم ځواب ویلی شي، او که نه که دا چارې ادامه پیدا کړي نه به موږ څوک په رسمیت وپېژني، او دا تقابل سیاست به په ځای دی چې افغانستان دا ګټه وکړي نور نوښتې سو. درنو ملمنو یو نړۍ مننه کوم چې موږ سره په پروګرام کې برخه واخیستل. کور آباد سلامت اوسئ، او په همدې ترتیب سره له تاسو عزتمندو لیدونکو او اوریدونکو څخه هم نړۍ مننه ده. خدای په امان.